الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. الذي مخي سر ربط داده چې مخي الله تعالی ویلا چې حلال ما حرام وي. کم شی چې الله حلال کړی دی هغه بزان باندې حرام وي. نو دلته د هغې یو قسم ذکر کیږي. کله نا کله یو سړی بزان باندې یو شی حرام کړي د قسم په ذریعه باندې، د قسم په ذریعه. نو دا د هغې د وجې نه دا قسم مسله هم دلته ذکر کیږي چې بعضې خلک قسم وخوري او حلال شی بزان باندې حرام کی. نو دا قسم مسئله بیانی. شان نزول آیات سنه پس منظر چوتو وی بعضی صحابو چې دا حلال شیزونه بزان باندې حرام کړو نو قسم یې خوړل. لکه بعضی صحابو ویلو چې موږ به قسم دی چې نکاح نه کوو، نو دیو چې بزان باندې کم حلال شیزونه حرام کړو نو باغی کې قسم هم خوړلی و. نو بیا الله تعالی به دې خبره باندې رد وکړو چې دا خو ټیک خبره نه ده چې حلال شی بزان باندې حرام کې. نو صحابه وویل موږ خو قسم خوړلی. نو د قسم مسله دا ده چې کفاره ورکا قسم دې مات کا او کوم خبرې نه چې حلال کار نه دې خوړلی قسم هغه کوه. اول با کار وکي بیا با کفاره ورکي. امام قرطبي وایي چې یو شان نزول ادم دی چې عبد الله بن رواحه رضی الله عنه یو پیر سره ملمر راوستو، یو وسه یتیم نو چې کور ته راوستو نو بیا عبد الله بن رواحه رضی الله عنه سکار مو نو هغه خلکو دې ململ روټي ورنکړه چې عبد الله ابن رواحه رضی الله عنه راغی نو هغه مېلمه خوراک کړی. کور والو ورته ویل موږ خو تا ته انتظار کوو چې ته راشې نو یو ځای به خوراک وکړئ. هغه خو ناوخته راغلی و. ویل تاسو د دې ټایم پورې مېلمه له خوراک نه دی ورکړی و یتیم له، قسم دی چې زه به خوراک نه کوم. خفه شو. هغه مېلمه هم قسم وخوړو چې ته خوراک نه کوې نو قسم دی چې زه هم خوراک نه کوم. یتیم هم قسم وخوړو چې تاسو یې نه کوئ زه هم نه کوم. بیا چې کله ښه وږي شو نو ایسته ټولو خوراک وکړو. چې وږي شو نو ټولو خوراک وکړو. نبي علیه السلام له راغله ویل دغه شان چل شوی دی بېګا، قسم هم خوړلی دی او بیا هم مات کړو. دا آیات نازل شو چې بس په دې کې یو کار وکړئ دا یې کفاره. نو شان نزول دغه کېدی شي. مسله دا د اوله مسله یو څو مسلې ویمه په دې آیات کې ضروري مسلې دي امام قرطبي لیکلي دي. اولنۍ مسله دا ده چې امام قرطبي رحمه الله وایي د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه نه نقل کړی چې یمینان یکفران و یمینان لا یکفران. دو قسمونه دي چې باغی کې کفاره ده او دو قسمونه دي چې باغی کې کفاره نشته.
اولنی دواړه قسمونه چې باغی کې کفاره ده هغه دا ده چې یو سړی وایي زما د قسمې دا کار به نه کوم او ایسته وکړي نو په دې کې کفاره ده. یا یو سړی وایي زما د قسمې دا کار به نه کوم او وکړي، یا وایي چې دا کار به قسم دی چې زه کوم او بیا یې ونه کړي. نو چې کوم او بیا یې وکړي او چې نه کوم نو بیا یې وکړي، دا دوه قسمونه شو او د آینده زمانې سره تعلق دی نو په دې کې کفاره شته. او دوه قسمونه دي چې باغی کې کفاره نشته. سړی به ماضي باندې قسم وخوري چې قسم نه ما پرون دا کار نه دی کړی او هغه کړی خو ده ته پته نه، نو په دې کې کفاره نشته. یا دی وایي چې قسم دی چې ما دا کار کړی دی او هغه نه یې کړی، یا یې نه یې کړی وایي چې کړی مې دی او پته ورته نشته، نو دې کې کفاره نه. یو سړی په ماضي کې پرونی کار باندې قسم وخوري، قسم دی چې دا ما کړی دی او حقیقت کې هغه نه دی کړی خو ده ته اوس پته نشته، نو په دې کې هم کفاره نشته. نو دا څلور قسمونه شو چې په دې دوو کې کفاره ده او په دې دوو کې نشته. پنځم قسم هغه دی چې په دروغ باندې سړی قسم وخوري. په دروغ باندې قسم وخوري او د چا نه به یو شی واخلي، دغه د یمین غموس وایي. هغه قسم دی چې غوپه کوونکی دی، ډوبوونکی دی په ګناه کې او په جهنم کې. یو سړی په یو شي باندې قسم وخوري چې قسم دی چې دا ځمکه زما ده او د ده نه وي، نو دا عظیمه ګناه ده خو کفاره پکې نشته. امام قرطبي وایي یو سړی راغی نبي علیه السلام ته مل کبائر، لوی ګناهونه څه دي؟ قال الکبائر الاشراک بالله، د الله سره شریک جوړول دا لوی کبیره ده. وقتل النفس او د نفس وجل کبیره ګناه ده. وحقوق الوالدین او د مور پلار نافرمانی کبیره ګناه ده. والیمین الغموس او په دروغ باندې قسم خوړل، التي هغه قسم ده یقتطع بها مال امرئ مسلم چې دی به د مسلمان مال واخلي وهو فيها کاذب او دی په دې کې دروغجن. په دروغ باندې قسم وخوري او د چا نه به څه واخلي، نو دا ګناه کبیره. او چا چې دا کار وکړو نو فقد اوجب الله له النار، الله تعالی به اور واجب کړی دی. وحرم علیه الجنة او جنت به حرام کړی دی. او روی لقی الله وهو علیه غضبان، دا الله سره ملاو شي په قیامت کې او الله به غصه چې په دروغ باندې سړی قسم وخوري. او د دې نه ځان ساتل پکار. او په کومه قسم کې چې کفاره ده نو هغه دا دی چې د آینده زمانې سره ته یو قسم وتړې چې دا کار وکوم، زما د قسم چې دا کار وکوم او بیا یې ونه کړې، یا وی چې زما د قسم دا کار به زه نه کوم په آینده زمانه کې او بیا یې وکړې، نو په دې قسم کې کفاره ده. او قسم په څه باندې کېږي کفاره ویم؟ قسم یو د الله تعالی په نوم باندې کېږي او د الله تعالی په اسماء او صفاتو باندې کېږي. سړی په الله باندې قسم وخوري او د الله تعالی چې کوم صفات دي په هغې قسم وخوري. زما دې د الله تعالی په قدرت قسم وي، زما دې د الله په علم قسم وي، زما دې د الله تعالی په عظمت او په کبریا قسم وي. نو د الله تعالی په نوم باندې قسم ټکېږي او د الله تعالی په اسماء او صفات باندې هم قسم ټکېږي. په یو حدیث کې راځي جبرئیل علیه السلام یو قسم خوړلی دی، الله تعالی ته وایي چې ستا په کبریا باندې قسم، او الله تعالی په خپله قسم خوړلی او عزت یې په خپل عزت باندې. نو قسم د الله تعالی په نوم باندې هم کېږي او د الله تعالی په نومونو باندې هم کېږي، په اسماء او صفاتو باندې. په قرآن باندې قسم کېږي که نه کېږي؟ په هدایه کې لیکلي په قرآن باندې قسم نه کېږي. چې سړی وایي قرآن مې دې ووایي چې دا پلانی شی زما دی، صرف قرآن وایي.
د امام ابو حنیفه رحمه الله باندې باندې چې سړی صرف داسې ووایي چې قرآن مې دې ووایي چې دا پلانی شی زما دی نو دا قسم نه کېږي او بعضې علما وایي چې کېږي ځکه وایي چې که د قرآن باندې سړی قسم خوري او دې کې دا کلام مقصد دی نو بیا قسم ټیک دی او که یو سړی په دې قرآن باندې قسم خوري او د دې نه مراد دا پاڼې خو مخلوق دی دا سیاهي چې ده نو دا مخلوق دی او په مخلوق باندې خو قسم نه کېږي نو امام صاحب چې وایي په قرآن باندې قسم نه کېږي د هغې دغه مقصد دی هر چې علماو به دې فیصلو کې قرآن ایښی د هغې مطلب یې رولي او سړی چې راځي قسم خوري نو داسې به وایي زما دې په هغه الله باندې قسم هغه قرآن او قسم چې دا کلام یې نازل کړی دی قرآن ته به اشاره وکړي نو دا قرآن به دې جرګو مرګو کې د دې دپاره ایښی چې سړی ویرېږي او لاس بګدي خدا به وایي زما دې په هغه الله قسمي چې دا کلام یې نازل کړی دی دا کتاب یې نازل کړی نو بیا ټیک دی ښه په قسم دی په دې باندې کېږي که نه کېږي یو سړی وایي قسم دی چې دا شی زما دی یا په الله باندې مې قسم دی نو په دې باندې هم کېږي امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې کومه خبرې د قرآن لپاره دغه دي خلک یې استعمالوي نو په هغې باندې کېږي نو په قرآن کو باندې هم قسم وایي کېږي قسم دی ځکه عام طور دا قسم دپاره استعمالېږي او ډېر کله د استعمال شوی هم دی په قرآن کې په یو ځای کې شته خو اکثر علما داسې وایي چې په قرآن باندې قسم کېږي بس که چا وکړو نو بغیر د دغې نه هم کېږي بله مسله دا ده چې من هر چا چې د الله تعالی نه علاوه په غیر الله باندې قسم وخوړو نو دا شرک وکړو یو سړي ویلی زه یو ځای ته لاړم ما خلکو ته ویل چې ستاسو په دې چاودلو پوندې مې د قسم هلکه خدای دې خوار منه کړی که چې په چاودلو پوندو نو دا چې دی نو دا قسم زه ځان ته مسلمان ویم من احلف بغیر الله فقد اشرک چا چې بغیر الله قسم وخوړو نو شرک یې وکړو او څوک چې بغیر الله قسم وخوري نو فلیقل لا اله الا الله لا اله الا الله دی وی د کلمې ورد دوباره وکړي ځکه دی کافر شوی دی په دې باندې امام قرطبي لیکل کفاره څه ده نو لس مسکینانو ته خوراک ورکول د خوراک څه طریقه ده نو خوراک طریقه دا ده چې علي رضی الله عنه وایي دوه ټیم سړی لس مسکینانو ته خوراک ورکړي او امام قرطبي لیکلی چې فتوا په دې باندې ده چې دوه ټیمه خوراک ورکړي امام حسن بصري په کې دا ویلي دي چې دا خوراک داسې غوښه ورسره وي نو بیا خیر دی یو ټیم هم کافي دی چې دې سړی ښه خوراک ورکوي که نه لس مسکینانو ته چرګان یې راوړلي غوښې یې راوړله بس لس مسکینان دې کور ته راولي ډېرې ته خوراک دې ورکړي او که داسې عام خوراک دی نو بیا پکار دی چې علي رضی الله عنه وایي چې دوه کرته یې ورکړي ماسپښین او بېګا نو بیا به ټیکي د خوراک په ځای باندې چاله څه ورکوي مثال به طور باندې غنم ورکوي نو غنم چې ورکوي یا د غنم وړه نو پاوکم 2 کیلو دا نیم سواع دی د غنمو نه بعد پاوکم 2 کیلو دا ورکوي که د کجورو نه ورکوي نو 3.5 کیلو وربشو نه ورکوي نو 3.5 کیلو د وسکو نه ورکوي نو 3.5 کیلو دا نور شیزونه 3.5 کیلو دي او یو کس ته ورې لس کسان شو بیا حساب او په غنمو کې صرف پاوکم 2 کیلو دا صرف په غنمو کې دی ورې په دې نورو شیزونو کې پاوکم 2 کیلو نه 3.5 کیلو دی بس چې چا کوم وس کېږي نو یو کس ته یې دومره ورکړي او ټول یو کس ته ورکولی شي هغه به وایي امام قرطبي رحمه الله لیکلي دغه خبره چې الله تعالی چونکې لس مسکینان ویلي نو بیا پکار ده چې په جدا جدا ټایم کې ورکړي نن ورکړي سبا ورکړي داسې لس ورځې
صحیح ده بیا یو لم ورکولی شي. امام ابو حنیفه رحمه الله وایي دا ټیک ده او روپۍ به کې ورکولی شي که نه شي. نو اکثر علما خو وایي چې روپۍ ورکول ټیک نه دي، لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله وایي چې روپۍ څنګه په زکات کې ټیک کېږي نو په صدقه په دې کفاره کې هم ټیک کېږي چې د پاو کم 2 کیلو غنمو څومره روپۍ کېږي، غالبا چې به 48 روپۍ به کیلو وي. نو پاو کم 2 کیلو حساب که دا یو مسکین له ورکه تقریبا 100 روپۍ راځي. او خوراک د ټولو نه زیات غوره دی او روپۍ داسې اخرنی اپشن دی که څوک یې ورکوي نو ښه. او دویم جوړه جامه که دغه نه وي نو بیا به جوړه جامه ورکوي. د دې نه څه مراد دی؟ د دې نه دومره جامه مراد ده چې سړي دا بدن پې پټ شي، د سړي بدن پې پټ شي. لکه مثال په طور باندې کمیس، په کمیس باندې د سړي بدن پټېږي. یا لنګ دی، یو لنګ ورکي نو یو مسکین له داسې لس کسانو له یو لنګ ورکي، یا یو کمیس وله ورکي چې په هغې باندې یا یو څادر وله ورکي. دومره جوړه مراد ده چې په هغې باندې د هغه دا بدن پټ شي. او دومره جوړه یي چې خلک ورته لغړ نه وایي. امام صاحب وایي ته چاله دومره جوړه ورکې یو کس چې هغې د خلک لغړ نه وایي، بس دغه عمره جامه دا پوره نه ده چې ته پرتوګ هم راوالې او کمیس هم راوالې، دا ښه خبره ده. لیکن چې څومره په هغې بدن پې پټېږي او خلک ورته لغړ نه وایي، په دومره مقدار باندې 10 کسانو ته جوړه ورکول. او که دغه نه بیا ازادول د مرۍ دي او مرۍ خو نشته یا د یو سړی د هغې وس نه لري نو اخرنۍ دغه دا ده چې 3 ورځې روجې به نیسي او دا به پرله پسې نیسي، دا به متتابعات دي. بس دغه مسلې لا یؤاخذکم الله ننسی الله تاسو باللغو پاغ بے ارادی فی ایمانکم بقسمون استاسو کی بے ارادی قسمونو کی داخل کی بگب کی لگیا یا لکو اللہ دیسی جلے قسم دے دیسی جلے بدغی کسا گناہ نشتے دغی تلغو قسمونو. لا یؤاخذکم الله ننسی الله تاسو لرا باللغو فی ایمانکم باغا بے ارادی بقسمون استاسو کی ولكن يؤاخذكم لكن نسيتاسو لرا بما عقدتم الأيمان فأغسكي جك لكري تاسو لرا قسمون لرا فكفارته إطعام 10 مساكين بس كفارة ديشنا إطعام 10 مساكين طعام وركول لس مسكنان دا من أوسط ما تطعمون دا درميانا أو خوراكنا چه ورکوئے تاسو أهليكم خپل کور والوتا او کسوتهم یا جامع ورکول یا غویتا او تحریر رقبت یا ازاد ول مرینی. فمن لم یجد اغسوک چی بیان مومدی لرا یعنی دا دی وس نکی. امام سے وی دا وس معنی داره چی خاون دا نصاب نده نو اغا بیا روجی نسی. او نور علماء وی دا دی معنی داره چی یو سړی سره د خپل خرچی نه علاوه خرچه نشته بس په هغه باندې بیا روجی پکار دی. او که د کور د خرچی نه وسه علاوه خرچه وه نو بیا به روجی نه نیسي، دغه مخکینی کارونو کې به یو کار کوي. فمن لم یجد هغه څوک چې بیا نه مومي دغه غلام لره او دغه خوراک له طاقت لره بصیام 3 ایام بس لازم دی په ده باندې 3 ورځې روجې نیول پرله پسې چوټې به پکې نه کوي، که بیمار شو خو ځان له خبره ده. ذالک دا چې دا کفارة ایمانکم دا کفاره د قسمونو ستاسو ده، ذریعه د بخنې د قسمونو ستاسو ده. اذا حلفتم کله چې تاسو قسمونه وکئ او بیا یې پوره نه کوئ او یا یې مات کوئ. واحفظوا ایمانکم ځان وساتئ د ډېرو قسمونو نه. یو معنی دا ده چې ډېر قسمونه مه کوئ. او واحفظوا ایمانکم یو معنی دا هم د امام قرطبي وایي چې کله د قسم مات کو نو حفاظت یې دا ده چې سیده بیا کفاره ورکړي. او درېمه معنی دا ده چې قسم یرومه چې تا د یو خبرې نه قسم کړی دی او اوس یې هېرې نو یروې مه. کذلک دقرنګ یبین الله بیانې الله پاک لکم تاسو د آیاته آیاتونه خپل لعلکم تشکرون د دې دپاره چې تاسو شکر ادا کوئ. د احکامو شکریه دا ده چې عمل پرې وکړي.